اف سي تاكسيز دي الذين علاوه سيل تاكس او انكم تاكس او تقريبا 17 18 قسمه تاكسو نظام به بجلی به بل کی راضی او دا غیر پر موږ سره بل فلار نو شي یاهم کارخانه پر خو دے هاي کې دا سولر سیستم الله تعالی چالو کو نو دا یو نه مل بدل دے دا اغه نمونګه دا کارخانو کې مونږ ته یو امید پیدا شو بٹ دا پاور کمپنیز ار سفرینګ بیکاز اف دا ریپید شفٹ ٹو سولر پینلز کنزمپشن پاور کنزمپشن از ڈراپڈ اوس 22000 پورې ما ورکاو خو زماره سولر انسټالیشن دا مطلب پیدا وشو چې زو ساغه بیل 6000 7000 8000 ورکو ما او غټه پیدا پکې دار چې مثال ما ته 24 غنټه بجلی د بجلی د زیاتو نرخونو او لوډ شیډنګ لوجی پاکستان کې د سولر یا شمسی بجلی استعمال ورځ تر بل په زیاتېدو دی د بجلی نرخونو تر ټولو بد اغیز په کارخانو کړی دی او په خیبر پختونخوا او ټول ملک کې ځینې کارخانې د بجلی د زیاتو بیلونو لوجی تړل شوې دي خیبر پختونخوا کې تر ټولو غټ سند د ماربلو یا سنگی مرمرو دی چې د بجلی د زیاتو بیلونو لوجی متاثر شوی دی درې درې نیم کال کې بجلی تقریبا 600% سیوا شوی دی ریټ او څنګه چې د بجلی ریټ سیوا شوی نو هغه شان ورسره ټیکس سیوا شوی دی دې ټیم په صبح کې ټوټل ک موږ ورسره باجوړ مومند هم شاملونو تقریبا 3800 فیکټریانې دي په 3800 فیکټریانو کې دې ټیم زما په حساب سره تقریبا 2400 یا 2500 ترمنځ چلیږي او نور چیرینو اولاړي او چروس تیریږي نو یو نه یو انډستری بندیږي روزانه پاکستان کې تر ټولو غټ سند د رخ یا کپړې دی او پاکستان هر کال شل بلین ډالر څخه زیات رخ بهر ملکونو ته صادروي د رخ د ملونو اتحادیې د روان کال د فروری په میاشت کې حکومت ته په یو خط کې اندېښنه څرګنده کړې وه چې کچرې په ملک کې د بجلی زیات نرخونه قابو نه کړل شول نو د ملک دغه تر ټولو لوی سند به د بندېدو له ګواښ سره مخ شي په خیبر پختونخوا کې د کارخانو مالکان د خپل کاروبار جاری ساتلو لپاره وس شمسی بجلی ته مخه کړې ده او د روزانه په بنیاد کارخانه د شمسی بجلی پلانټونه لګوي پدې معنی زمونږ 1.5 کروڑ روپے خرچ رااله 1.5 کروڑ روپے او پدې کې زمونږ روزانه چې کله فلیر راځي زمونږ له نه یو الله خبر دی لکه زمونږ دې لپاره چې کوم دې زمونږ سو هغه چې کوم پالیسی دا هغه انشورنس هغه نشته زمونږ لپاره دا درسیب نشته موږ د الله په سره باندې پراتی وو که توپان نالو زمونږ سیستم یې راغورځولو زمونږ ارته ځای شو زمونږ سولر لګېدو سره 3 لاکھ روپے بل کم شو یاره زما په خیال خو چې کال تیریږي نو انډسٹری اسٹیٹ کې داسې کارخانه نه وي چاهي و سولر نه لګولې ځکه چې دې نه بغیر سروایول ناممکن دی اوس چې کم خلک سروایو کوي نو هغه لکه اوس ځې منو ما دا سولر سسټم کړی تاسو وینې نو په دې کې ما ته لږ ډېر ریلیف ملاویږي لکه زموږ شل لکه بل راتلو نو شل لکو په دې اوس 2.5 لاکھ روپے بل راځي د پاکستان او چین د تجارت د شمیرو تر مخه پاکستان په 13 سلور کلونو کې له 14 ارب ډالر څخه زیاتې شمسی شیشې له چین څخه واردې کړې دي او یوازې په 2023 مالی کال کې له 2 ارب ډالر څخه زیاتې شمسی شیشې پاکستان ته له چین څخه درآمد کړې شوې دي د نیپرا د شمیرو تر مخه د شمسی بجلی له وجې پاکستان کې د نېشنل ګریډ څخه د بجلی په طلب کې 10% کمی راغلی دی So power companies have the same capacity to produce power د بجلی کمپنۍ د پیداوار هم هغه صلاحیت لري خو استعمال کوونکي کم شوي دي نو ځکه حکومت اوس د بجلی د مصارفو د پوره کولو د ستونزې سره مخ دی حکومت اوس هڅه کوي چې د بجلی شخصي کمپنو سره شوی معاهده بیا له سره کړي او د کمپنو د پیداواری صلاحیت پرځای یوازې د استعمال شوی بجلی بل ورکړي کدا سی اوشي نو د بجلی قیمت به کم نشي خو د حکومت د بجټ خساره به کم شي ویل نوټ ریډیوس د پاور ریټس فور د کنزیومر بٹ اٹ ویل ریډیوس د بجټ ډیفیسټ فور د ګورنمنت د بازار د شمیرو تر مخه په 13 کلونو کې د شمسی شیشو په نرخونو کې 50% کمی راغلی دی چې لوجی په کارخانو کې استعمال زیات شوی دی خو د شمسی شیشو تر ټولو زیات استعمال د کورونو په کچه دی د نیپرا د شمیرو تر مخه په 13 کلونو کې
یوازې د کورونو په کچا د حکومتي بجلی په استعمال کې 9.2% کمی راغلی دی. ار سړی دا غواړي او اوس خبره ده چې چا وسو شو نو هغه ځان د بجلی نه چې کوم دی نو سولر سیستم ته راوړل غواړي. لکه زما پخپله دا دویم انسټالیشن دی، یو مې چې کوم دی نو کلي کې منځ کې کور دی هغې کې کړی دی او دا زما تر زامن دي. لکه هم خپل کور مې نو دیم وی چې هغه سیستم دی ولیده او د هغه بل هغه ریشو یې ولیده او هغه لکه مثال د لوډ شیډنګ هغه سیسټم یې ولیده نو دی وی چې یاره موږ هم چې کوم دی نو دا خپل سیسټم دی ته راوړل غواړو. نو موږ د جاوید بیدی سره رابطه وکړله او نن راغلی دی الحمدلله دا به هم کمپلیټ شي او انسټال به شي. د حکومت د درآمداتو د شمیرو تر مخه په 2023 مالي کال کې چین څخه پاکستان ته درآمد شوي شمسي شیشې 10 گیگاواټ بجلی جوړولی شي او که پر روانو کلونو کې دغه ټولې شیشې په کار راوستل شي نو د پاکستان د بجلی په طلب کې به د اوړي په موسم کې 14% او د ژمي په موسم کې 28% کمی راشي. کارپوهان وایي چې د شمسي بجلی زیاتېدو سره ښایي د بجلی نرخونه لا هم نور زیات شي، ځکه چې حکومت د بجلی د پیداوار شخصي کمپنیو ته د بجلی د نه استعمال په صورت کې هم د دغه کمپنیو د پیداواري صلاحیت برابر پیسې ورکوي او دغه پیسې له عام ولس څخه په بیلونو کې اخستل کیږي.